ویورز که تاسو زموږ چینل ته په فرست ټایم باندې راغلی یا نو سبسکرایب دا بٹن اوخه او د نه علاوه د بیل د آیکن هم اوه چې کله موږ نوی ویډیو شیر کوو دا غي نوټیفیکیشن به تاسو درځي او تاسو به زموږ نوی ویډیو په دې چینل باندې کتئ شئ. هلو ویورز، په دې ویډیو کې به موږ خبره کوو په پلورلایزیشن باندې چې لکه موږ به د واحد نه جمع څنګه جوړو، سنگولر نه به پلورل څنګه جوړو. نو اول خبره کوو چې سنگولر څه ته وایي او پلورل څه ته وایي. نو دا زموږ سره په نمبر کې راځي، دې ته نمبر وایي. نمبر مطلب لکه تعداد. نو سنگولر څه ته وایي؟ د سنگولر ډیفینیشن به زموږ سره داسې شي چې ا ناون دی ډینوټس ون پرسن پلیس آر تھنګ از سیډ ټو بی ان د سنگولر نمبر. یا داسې ویلی شو چې ا ناون دیټ ډینوټس ون پرسن پلیس آر تھنګ از کالډ سنگولر. داسې یو ناون چې هغه یو پرسن یو شخص طرف ته اشاره کوي، یو ځای طرف ته اشاره کوي، یو سیس طرف ته اشاره کوي، نو هغې ته مونږه سنگولر وایو. او په اردو کې د دپاره واحد استعمالیږي. لکه څنګه فرض که زه ویم چې بوای، نو دا اوس زموږ سره یو الک طرف ته اشاره کوي. دغه شانتې ګل جینۍ شول، اندام یو جینۍ طرف ته اشاره کوي. کاو غوا دپاره استعمالیږي. برلډ مرغۍ شوله. ټری ونه. بک کتاب. پن قلم اټسیټرا. دا ټول دا الفاظ چې کومې دا اوس طرف ته اشاره کوي، دا یو یو سیس طرف ته اشاره کوي، لکه یو پرسن ته، یو پلیس یا تھنګ. لکه اوس دې کې مونږ دغه مینشن کړل، پرسنس مینشن کړل، دې کې مونږ پلیسز تھنګز مینشن کړل. او پلیس په زموږ سره شي فرض کړل لکه سکول، لکه اوس دا یو سکول طرف ته اشاره کوي. دغه شان کالج شو، یونیورسټي شوله، ماسک، نور داسې مختلف الفاظ کیدای شي. نو هغه ناون چې هغه یو شخص طرف ته اشاره کوي، یو سیس طرف ته یا یو ځای طرف ته، نو هغې ته مونږ سنگولر وایو. اوس راځو پلورل ته، چې پلورل ډیفینیشن به څه شي. لکه دې ته پلورل نمبر هم وایي، پلورل هم ورته وایي. ا ناون دی ډینوټس مور دین ون پرسن آر تھنګ از سیډ ټو بی ان د پلورل نمبر. هغه ناون چې هغه د یو نه سیوا خلکو طرف ته، د یو نه سیوا سیزونو طرف ته، یا د یو نه سیوا ځایونو طرف ته اشاره کوي، نو هغې ته به مونږه پلورل یا پلورل نمبر وایو. مثلا بوایز، نو دا اوس ډیرو الکانو طرف ته اشاره کوي، دا اوس پلورل نمبر کې راغی. دغه شان ګرلز، کاوز، برلز، ټریز، بوکس، پینز، داسې کالجز، یونیورسټیز، سکولز، ماسکس اټسیټرا. هاو پلورلز آر فارمډ، د دې خبرې مطلب دا دی چې لکه اوس به مونږه پلورلایزیشن ډسکس کوو. پلورلایزیشن دې ته وایي چې لکه د سنگولر نه مونږه پلورل جوړو، د واحد نه مونږه جمع جوړو. د هغې خپل رولز دي. لکه دلته د هیډنګ مطلب دا شو چې پلورلایزیشن به مونږه څنګه کوو، پلورلز به مونږه څنګه جوړو. دې مختلف قسم رولز دي، نو په دې باندې ون بای ون ډسکشن کوو. اولنی نمبر رول دا دی چې د پلورل آف ناونز از جنرلی فارمډ بای ایډینګ اس ټو دا سنگولر. د دې مطلب دا شو چې کله مونږ د واحد سره د سنگولر ناون سره مونږ اس ولګو، نو دا غي مونږ پلورل جوړولی شو. لکه زیاتره الفاظ دا سړي چې هغه په دې طریقه باندې جوړیږي چې مونږ د واحد سره اس ولګو، هغه سنگولر ناون سره اس ولګو، دا غي پلورل جوړ شي. لکه بوای، نو دې سره مونږ اس ولګو، دا به شي بوایز. دا شانتي ګرل، دا به شي ګرلز. بوک، نو دا به شي بوکس. پن، نو دا به شي پنز. ډیسک، نو دا به شي ډیسکس. کاو، نو دا به شي کاوز. بله خبره یو امپورټنت دلته ډیسکس کوو چې کله لکه اوس دا کم ناون دی که نه، که فرض که دا سنگولري، نو دې سره به د سنگولر مطابق چې کم دی ورب لږي یا کم اگزیلري دی هغه به لږي، او که فرض که دا پلورل دی، نو دې سره به د پلورل مطابق ورب یا اگزیلري لږي. لکه زه تاسو ته اوس یو اگزامپل در کومه. فرض که د بوای از کمنګ، دلته مونږه د بوای چې کومې دا اوس سنگولر دی یو دن، دلته مونږ په دې پسې از لګو. د بوای از کمنګ، لڑکا آ رہا ہے، الگ کرا روان دے. اس کا فرض کہ زویہ منچ دا بوائز، دل تو پدی بس اس منگ آر لگو. دا بوائز آر کمنگ، لکہ ڈیر لکان دے تو امچا غیر روان دی، دل تما اس پدی بس آرو لگو.
دې ته وایي سبجیکټ ورپ اګریمنټ په دې باندې مونږ ځان له په ډیټیل سره ویډیو جوړ کړو. هو دلته خبره دا کوو چې لکه چې سنگولر د هغې مطابق په بدې پسې اگزیلری لګي او چې پلورل د هغې مطابق په بدې پسې هغه اگزیلری یا هغه ورپ لګي. نو دې خبرې په ډېر خیال ساتي لکه دا سنگولرایزیشن پلورلایزیشن دا ډېر امپورټنټ خبرې دي. او نیرول باندې به امید دی تاسو پوه شوي یا داسې تاسو نور الفاظ هم جوړولی شئ لکه زیات تر ناونز داسې یي چې د هغې مونږ پلورلایزیشن کوو د هغې سره اس لګوو. دویم رول څه دی؟ بٹ ناؤنز اینڈنگ ان اس اس ایچ سی ایچ آر ایکس فارم دا پلورل بائی ایڈنگ ای ایس ٹو دا سنگولر. د دې مطلب دا دی چې لکه هغه ناؤنز چې د هغې اختتام په اس باندې وشي په اس ایچ باندې وشي په سی ایچ باندې وشي یا په ایکس باندې وشي نو د هغې چې کله مونږ پلورل فارم جوړو جمع حالت جوړو نو د هغې سره مونږ په آخره کې ای ایس لګوو. لکه فرض که کلاس نو دې نه به جوړ شي کلاسز ڈش ڈشز لکه اوس ګوره کلاس تو ګوره دې په آخره کې اس راغلی دی دې سره مونږ به پلورل کې ای ایس لګوو کلاسز. دغه شان ڈش تو ګوره دې په آخره کې اس ایچ دی نو دا به شي ڈشز. دغه شان ته برش نو دا به شي برشز ځکه دې په آخره کې اس ایچ دی. میچ د دې په آخره کې سی ایچ دی دې سره مونږ لګوو ای ایس نو دا به شي میچز. واچ دې په آخره کې سی ایچ دی نو دا به شي واچز. دغه شان ته برانچ نو دا دې په آخره کې سی ایچ نو دا به شي برانچز. ٹیکس دی پاخیر ایک ایکس تے ندا بشی ٹیکسز. باکس دی پاخیر ایک ایکس تے ندا بشی باکسز. اور جسی نور ہم ڈیر الفاظ کی دیشی بل دلتا یو ایکسپشن دی اگر دلتا منشن کو لکا تاسو با اور دلی لکا سٹمک سٹمک میں دے دا پارا استعمالی گی ندی چکل منگا پلورل فارم جوڑو اندے سر اس لگی وہ ذریع سا وجہ کی دیشی دا زکا دا دی پاخیر ایک خسی اچ راغلے دے خود سی ایچ آواز چې کم دی دل در کاپ دی د کا آواز کوي. نو چې کله د یو ناون په اخره کې سی ایچ راشي او هغه د کا آواز کوي نو په هغې پسې بیا مونږ ای ایس نه لګو په هغې پسې مونږ ایس لګو. د سټمک چې کم دی معدې د فار کله لفظ استعمالیږي نو سټمک پلورل به زموږ سره شي سټمکس لکه دې سره مونږ صرف ایس لګو. دسې تاسو نور هم لکه داسې قسمه الفاظ تاسو له مخې لرې شي نو هغه په دې طریقه باندې تاسو جوړولی شئ. دریم نمبر پوینټ ته راځو. موسٹ ناؤنز اینڈنگ ان او آلسو فارم دا پلورل بائی ایڈنگ ای ایس ٹو دا سنگولر. اوس وی زیات تر ناؤنز دا سیری چې لکه داغه اختتام په او باندې کیږي په سنگولر کې نو چې کله مونږ داغه پلورل فارم جوړو نو داغه سره مونږ ای ایس لګو. لکه بفلو لکه میخې د پاره استعمالیږي بفلو دا دې په اخره کې او دی دې سره مونږ ای ایس لګو. بفلوز داسې مینګو مینګوز. هیرو هیروز ګوره تاسو دې اخره کې مونږ دې سره ای ایس لګو. پوټیټو پوټیټوز. کارگو کارگوز. ایکو ایکوز نسی اگون شانتی آواز تاوی. نگرو نگرو لکا حبشی دا پار استعمالی کم طور خلق چی کنا نگرو دا بشی نگروز ای ایس پوسو لگو. والکینو والکینوز او دیسی نور الفاظ ہم کی دیشی. فور نمبر پوائنٹ تے افیو ناؤنز اینڈنگ ان او میریلی ایڈ ایس و یو سو ناؤنز دا سیری چی لکا داغی پا آخر کی او راشی نو داغی سرو بیا مونگا سر لگو داغی سرو بیا مونگا صرف ایس لگو. داینامو داینموز. کینٹو کینٹوز. پیانو پیانوز. کلو کلوز تاسو خیال دے سر صرف ایس لگی. سولو سولوز. میمنٹو میمنٹوز. فوٹو فوٹوز. لوگو لوگوز. ریشو ریشوز. کوارٹو کوارٹوز. سٹیریو سٹیریوز. کمانڈو کمانڈوز. ففتھ نمبر پوائنٹ ترازو. ناؤنز اینڈنگ ان وائی پریسیڈڈ بائی اے کنسونٹ فارم دیئر پلورل بائی چینجنگ وائی ان ٹو آئی اینڈ ایڈنگ ای ایس. دا دې رول څه مطلب شو؟ وای هغه ناؤنز چې داغه اختتام په وای باندې کیږي او داغه وای نه مخکې کنسونانت راغلی وي نو بیا به مونږ وای چې کوم نه اب آی ته چینج کوو او ای ایس په سره لګو. اگزامپلز منشن کوو چې تاسو په دې باندې خپ وی شئ. لکه دا لفظ دی بیبی دې په آخره کې وای راغلی دی او دې نه مخکې کنسونانت دی لکه دا بی دا اوس کنسونانت دی نو دې چې اوس مونږ پلورل فارم جوړو نو دا وای به مونږ آی ته چینج کړو او دې سره په آخره کې بیا ای ایس لګوو دا به شي بیبیز. دا شان نور الفاظ کې دي شي لکه آرمی آرمیز. لیڈی لیڈیز دې په آخره کې وای دی نو دې نه مخکې کنسونانت دی وای به آی ته چینج شو ای ایس په سوی لګي. ستوري ستوریز. سٹی سٹیز. پونی پونیز او داسې نور هم مختلف الفاظ کې دي شي. سکس نمبر رول ته راځو. The following nouns ending in F or FE
Form the plural by changing F or FE into V and adding ES. هغه ناونس چې داغی اختتام په F باندې وشي یا په FE باندې وشي نو چې کله مونږ داغی plural form جوړو نو دا F یا FE به مونږ V ته چینج کړو دې سره به ES ولګو. مثلا تیف تیف وی غلطا نو دې په آخره کې F ته اوس چې دې مونږ plural form جوړو نو دا F به مونږ څه ته چینج کړو V ته او دې سره به ES ولګو. تیف نو دې plural form به شي تیفس لکه ډېر غلا. دغه شانتې لایف لایف وی ژوند ته نو دا به شي لایفز دې په آخره کې اف ای دی دا اف ای به مونږ څه ته چینج کړو وی ته او دې سره مونږ ای ایس ولګو. هغه شان ته لوف لوف وی لکه روټه د فار استعمالیږي. لوف لوفز هاف لکه نیم هاف هافز داسې. وایف وایفز کاف کافز نایف نایفز لکه یو بل رول مخې له راځي چې کله په کې پسې ان راشي نو دا کې بیا سایلنټ وي دا بیا مونږ نه وایو لکه نایف شو نالج شو نی شو. زیاتر سټوډنټس په دې کې غلطي کې دا کې په کې وایي نو بیا هغه غلط ویل کېږي پروننسیشن غلط شي. نایف نایفز الف الف وی پریتا دا به شي الف الفز. وولف وولفز لیف لیفز شلف شلفز سلف سلفز او داسې نور الفاظ تاسو مخې ته راتلی شي. دا چې کله تاسو ریډینګ کوئ که نه تاسو ته مختلف قسم ورډز تاسو ته داسې به مخې له راځي. بیا The nouns dwarf, hoof, scarf, and wharf take either S or VES in the plural. Now, you saw alfaz da siddhi da so nouns ka nam. Che laka de sara munga S hum laga wale shu au daga da daga tarikam wasa ka wale shu laka che da F da munga V ta change ko ES wo saru lagao. Laka dwarfs da dwarfs dwana tik di. Hoofs, hooves. Scarfs, scarves. Wharfs, wharves. Other words ending in F or F, E, and S. اسی اوسو ناونز دی چې لکه داغه اختتام په اف یا اف ای باندې وشي داغه سره مونږ صرف اس لګو لکه چیف دا به شي چیفس لکه صرف اس پوی لګي. سیف سیفس. پروف پروفس. گلف گلفس. کلیف کلیفس. هنکرچیف هنکرچیفس. A few nouns بل رول دی. A few nouns دا شو زمون سرا 7 نمبر. A few nouns form the plural by changing the inside vowel of the singular. یو سو nouns دا سری چی لکه داغی اختتام داغی چی کلا منگ دا وکو plural form جوڑو داغی پا mains که چی کم vowel دی آغا change شی نو داغی نو plural form جوڑ شی لکه وس man man وی سڑی تا نو دی پا آخر که دی پا mains کسی دی a دی نو دا چی وس دی منگ plural form جوڑو دی سر رو منگ سی چلو کو دا دی a نو منگ e جوڑ کو. man دا بشی men. مین مین لکه مین ډیر سلو ته وي او مین یو ته وي. او بل خبره دا چې دې کې زمونږ سره لکه سچایس نشته چې موږ خپل خوخي مطابق په دې کې دا واویل چینج کوو. بل دا چې څنګه ګرامیرینس کړی دي هغه مطابق به کیږي داسې خو لکه دا موږ ته پته ولګي چې دا په دې طریقه باندې کیږي سر دې سره ډایرکټ موږ اس نشو لګولې. مین مین ومن یوې ښځې ته وي. دې کې ګوره تاسو ګوره W O M A N دی او دې پلورل کې ګوره ویمن دې کې چې کم دی د A په ځای باندې یو لګېدو. فوت نو دا بشي فیت ډبل او چې کم دی ډبل ای باندې چینج شو. توث یو غاخته وي نو دا بشي تیث لکه دا ډبل ای شو لکه ډیر. ګوز گیز. ماوس مایس. لاوس لایس. لاوس پګېته وي لایس دا غي پلورل فارم شو. There are a few nouns that form their plural by adding en to the singular. لکه یو سو nouns وی دا سری چې کله دا غی plural فمنګ جوړو لکه لګ دی لګ نو دا سری چې دا غی plural جوړو نو موږ څه چلو کو وی دا غی سره en چې کم دی اډ کو په اخر کې en وسرو لګو لکه ox ته. نو زیاتر students نه چې موږ تاسو کو چې دا ox plural form څه دی نو هغه وی oxes هغه جنرال فارمولا پیپلای کی دا اکس پلورل فارم څه دی اکس اکسز نه دی اکسز غلط دی دا چې کوم دی سره موږ ای ان لګو نو دا به شي اوکسن اوکسن. چایلد ماشوم ته وای نو دې کوم خلک غلطیانه کوي لکه چایلد زو وای نو دې پلورل فارم څه دی چلډرن او چلډرن سره به هم اس نه لګوي دا بس چلډرن پلورل فارم دی. دا پلورل اف فش از فش ار فیشز وز دا کم فش لفظ چې دی د دې پلورل فارم چې کم دی جمع حالت فش هم کې دي شو فیشز هم کې دي شي. ان کرنٹ انګلیش فش از دا یوزوال پلورل. اوس په دې وسنی چې کم انګلیش ته په دې کې دا فش چې کم دی بس لکه دا وي عموما لکه دا استعمالیږي د پلورل په تور باندې هم
Fishes can be used to refer to different kinds of fish. Well, the fishes left sikkimi da munga da haghi mayanu da paara istimalo chile ka agha mukhtalib kisam mayani. Pa yuzay ke munga mukhtalib kisam mayani ra yuzay kiri da aghi da farabiya munga fishes left istimalo wale shu. Some nouns have the singular and the plural alike. Bazi alfaz da siri bazi nouns che da aghi wahid au jama halat yew shanti. Like swine, sheep, deer, cod, trout, aircraft, spacecraft, series, species, pair, dozen, score, gross, hundred, thousand, that is singular or plural, yaw shanti. Habali habari taraf tarazu. The following nouns look plural but are in fact singular. With the so nouns are siri chilaka da, this is kari chida plural di khuda, plural niri da singular di wahid di. Like names of subjects. Like some subjects siri di numunushwala, like mathematics. Riyazi chikam da. Physics show, electronics show, etc. Norum di silaka ki deshi. Da us siri da kari plural laka desa is lagi dali khudi, matlab da nish da plural di da wahid di. Desa chimunga da gala go verb lago auxiliary lago na gaba singular lagi. Like was yam chi riyazi zama favorite subject te. Dil tabos mungwai chi mathematics, dil tabos mungi pasi r na lago, s ba lago. Mathematics is my favorite subject. A compound noun generally forms its plural by adding s to the principal word. Chikam compound nouns thi, like the compound nouns munga the noun pa kinds ki discuss kudu, compound noun pa ki humo. Taso haga videos hum kate shi baga ki ba details rada khabari ur kudu di. No, compound noun chikam de, like da agi noun ta wui shi laka, aga dwa dri alfaz reo zhe shi deo person place ya thing par istimal shi. No, chikam compound nouns yu da agi munga plural form jo lo, no, chipa agi ki kam principal world, kam main world in da agi sara munga s lago. Like wuzhu ya ma chi commander in chief, no da ba shi, pa plural ki bada shi commanders in chief. Da si bia son in law, sons in law, daughter in law, daughters in law. Stepson, merenis with away. Stepsons. Stepdaughter, merene lur. Stepdaughters. That's a bia men of war, nadabashi, men of war. Aw, that's a nur alfas hum ki deshi. Many nouns taken from foreign languages keep their original plural form. خبیا داسې ناون چې هغه نور زبانونو نه نور ژبونو نه راغستې شوی دي دا غي پلورل چې جوړونه هغه دا غوي په خپل طریقه باندې جوړیږي لکه د لیټن لاتین زبان نه چې کوم راغستې شوی دي لکه ایریټم دی نو دینه به جوړ شي ایریټا انډیکس انډایسز ریډیوس ریډیای فارمولا دې بیا دوی دي فارمولای یا فارمولاز میمورندم میمورندا ټرمینس ټرمینای یا ټرمینسز How is the Greek zuban na chikam raagaste shivi di? Axis, axes. Crisis, crises. Basis, bases. Analysis, analyses. Parenthesis, parentheses. Hypothesis, hypotheses. Phenomenon, phenomena. Criterion, criteria. Well, points among Saradara chi letters, figures, and other symbols are made plural by adding an apostrophe and s. Like a kam in C, Chishwaliya, the A, B, C, Wagera, the alpha letters, Chikam, the Kanan, the Chikalam, the plural form, Jolon, and this apostrophe s. Palago. Like a sangam, there are more e's than a's in this page. Tasugur, the e of the a, the plural form, Joko, this among apostrophe s. Palago. Dot your i's and cross your t's. لکه وستا چې کوم لکه فرض کچا په پیج باندې آی چې کوم ډیر لیکلی دی او ټی لیکلی دی خو آی باندې ډاٹ نه لیکل او ټی باندې کراس نه لیکل نو موږ ته وښی دا آی باندې ډاٹ وکې او دا دغه چې کوم په ټی باندې دا کراس وکې 8 2 5s and 2 and 4 2s 2 5 8 کې او سلور 2 8 کې در فائیو پلورل فارم سر ګورم موږ دې سره اپوسترافي ایسو لګو دا شان دې 2 سره ایسو لګو اپوسترافي ایسو لګې دو خبره خبره دا ابسټریکټ ناونز هاف نو پلورل دے ار انکاونټیبلز کم ابسټریکټ ناونز سری دې په پلورل فارم نه ځکه دا انکاونټیبلز ویل کو هوپ شو چیریټی لوف کایندنس دا نور مختلف کې دي شي دا و ویډیو د پلورلایزیشن په اړه کې امید د چتا سو بره دین ډیر سیس د کړی وی کستا سو دا ویډیو خوښ شوی وی نو دا خپل ملګرو سره هم شیر کړي چې هغه ته هم فائدہ واخلي لایک بٹن دباو کې او زموږ دا چینل سبسکرایب کړي چې تاسو ته ویډیوز په ټایم باندې در رسي سو سی ان شاء الله ان دی نیکسټ ویډیو